بسم الله الرحمن الرحيم. قاعدة حق القرآن مفصل. قاعدة حق القرآن مفصل کی 63 نمبر صفحہ راوڑے تختی نمبر 9 حروف مدہ ولین. پنہم نمبر سبق کی د حروف مدہ سبق ختم شو. نن بدویم نمبر سبق د حروف لین شروع کی. نن بدویم نمبر سبق د حروف لین شروع کی. حروف لین دو دی. حروف لین سو دی دوا، یای لین او واوی لین. یای لین او واوی لین اغه ته ویل کیږي چې کله یا ساکن وي او یا واو ساکن وي او د دې دوه حروفو نه وړاندې په حرف باندې زبر راشي، د دوه حروفو ته حروف لین ویل کیږي. د دوه حروفو ته حروف لین وي. دا حروف لین وته ځکه ویل کیږي چې لین په لغت کې نرم ته وي. لین په لغت کې څه ته وي؟ نرم ته وي. نو دا حروف بغیر د راخلو نه نرم ویل کیږي، د وجه نه د دوه حروفو ته حروف لین وي. د تا واو زبر تو، تا یا زبر تی، تو تی، تا واو زبر ثو، تا یا زبر ثی، ثو ثی، دال واو زبر دو، دال یا زبر دی، دو دی، ذال واو زبر ذو، ذال یا زبر ذی، ذو ذی، را واو زبر رو، را یا زبر ری، رو ری، زا واو زبر زو، زا یا زبر زی، زو زی، سین واو زبر سو، سين يا زبر سي، سو سي، شين واو زبر شو، شين يا زبر شي، شو شي، صاد واو زبر صو، صاد يا زبر صي،
صي ضاد واو زبر ضو ضاد يا زبر ضي ضي واو زبر طو يا زبر طي طو طي واو زبر ضو يا زبر ضي ضي سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا رب.